دا یو ترتیب زمنګا د اساتذې کرامو منګه زده کړي چې هغه په هر صورت کې پنځه امور منګه ته بیان کړي. یو دا غینا د صورت مکی صورت سره مناسبت او ربط، دویم د صورت اساسی عنوان او مضمون چې دعوه د صورت متویلې کېږي، دریم خلاصه د صورت، سلورم د مشکل الفاظ او وضاحت او تشریح او ترجمه د آیاتو، پنځم امتیاز د صورت چونکه سوره الفاتحه دین اوران دی بل صورت په ترتیبین مصحفی کې نشته، دندې وجنه دی مناسبتم بیانولو ضرورت نشته. اما دا نور مسائل چې عنوان صورت یا دعوت صورت صدا خلاصه صدا او د مشکل الفاظ او وضاحت ترجمه تفسیر سره امتیازات سره یا غروش پر راضی خود دغه نوړان دی یو سو اهم خبرو مزید تذکرہ کو. صورت تو صورت ولې ویلې کیدیش، دا صورتن د شکرن نا کله کو واخسته شینو بقیت الشیت ویلې کیدیش، لکه شوک یو حبوس کی آغستی باقی پاتی شی یاو دست دو بونو کی اکم باقی پاتی شی ناغی تا سقر ویلے کی دیش. قرآنی صورت تا صورت ولی ویلے کی گی زکا چی دا دا قرآن کریم یو باقیہ حصہ دا، یا سور البلد آغا دیوال تا ویلے کی گی عربی کی کم چی دا یو علاقین حفاظت تا پارغت دیوال تا اکڑے شوی. قرآنی صورت تا صورت زکا ویلے کی گی چی دام دی خپل و مزامین لا پا حیثیت او مانین دی او قلا باندی وی محافظی ورلا، او ابتدا انتحا لری صورت او عقل دی دری آیاتو نکم نئی. آیت تا آیت ولی ویلے کی گی، آیت علامی نشانی توی دا هم یو نشانه دا په خپل اعجاز باندې او په دې چې دا الله کلام دی، ځکه دغه شان یو آیت څوک جوړولو وس نه لري کنه.